دوستانو زمونږ یو با احساس او مسلمان ورور چې تل یې مونږ سره مرستې کړي دي یو ځل بیا مونږ دپاره 100 متره پیپ واخیسته الله دې خوشحاله او کامیابه لري چې هغه مونږ ته ویلي چې زما مور او پلار وفات دي او دغه پیپ صدقه دې د هغو پسې الله ثوابونه ورسوي مونږ به وایو چې الله دې د هغو مړو پسې ورسوي او الله دې د مال احال او په بچیانو کې برکت کړي ولس وځان تر نږدې کړئ په خولو د وجود به ساتو ولس وځان تر نږدې کړئ په خولو د وجود به ساتو دوستانو زمونږ یو با احساس او مسلمان ورور چې تل یې مونږ سره مرستې کړي دي یو ځل بیا مونږ دپاره 100 متره پیپ واخیسته الله دې خوشحاله او کامیابه لري چې هغه مونږ ته ویلي چې زما مور او پلار وفات دي او دغه پیپ صدقه دې د هغو پسې الله ثوابونه ورسوي مونږ به وایو چې الله دې د هغو مړو پسې ورسوي او الله دې د مال احال او په بچیانو کې برکت کړي هغه ته هم د الله نه کامیابي او سرلوړي غواړو چې تل پاتې مرستې همداسې د خپل هیواد د دې غریبو کونډو رونډو او د یتیمانو سره وکړي دوستانو تاسو وینئ چې دغه کار موږ شروع کړی دا د ولس لپاره د پاکو اوبو پیپ دی هلته 4,500 کورونه د پاکو اوبو نه بې برخې دي پاکې اوبه نه دي ډېر مشکل سره دي لاس او ګریوان دي ورسره نو دوستانو راځئ تاسو هم پکې مرسته وکړئ چې دغې ثواب نه برخمن شئ انشاءالله الله به ستاسو والدینو ته او ستاسو کورنیو ته اجرونه درکوي او الله به تاسو باندې برکتونه کړي مرسته پکې وکړئ ستاسو د مرستو په هیله نور مو وخت نه نیسم هر چېرته چې وایي ښه د ودان شئ په لوی الله قربان کړې په خولو د وجود به ساتو ورنه قربان مو کړل د نن غیرت سرونه په خولو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو دا د میرویس نیکه وطن دی په خولو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو ماشوي دې د ډېرو امیدونه په خولو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو راځي په ګډه هېواد جوړ کړو په خولو د وجود به ساتو راځي په ګډه هېواد جوړ کړو په خولو د وجود به ساتو راځي کړو بل پکې د علم مشالونه په خولو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو دا د میرویس نیکه وطن دی په خولو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو ماشوي دې د ډېرو امیدونه په خولو د وجود به ساتو ټوټو د وجود به ساتو
هیواد د مور غوند حقدار په خلو د وجود به ساتو هیواد د مور غوند حقدار په خلو د وجود به ساتو مونږ فرض په هر حال کې د هسکې مینې مشکلاتو د حل لپاره زموږ فیسبوک پاڼه در سره خوښه کړئ او یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.